استغفر الله دا تاسو ته چې کوم سپی په سیټ کې ښکاري دی په اصل کې انسان دی سپی نه دی خو ده د خپل انساني شکل نه دومره نفرت کاو چې ده په ځان باندې څلور څلوېښت لکه او درې سوه اووه پنځوس روپۍ ولګولې او ځان یې دې شکل ته منتقل کو او ځان نه سپی جوړ کو د پاره د دې چې دنه سپی جوړ شي دی د انساني شکل نه غیر مطمئن او دی د سپی شکل ته چې کوم دی ډیر زیات کړېدو د د ځان نه سپی جوړ کو اوس دی په کوڅو کې روان وي او ماشومانو ته دغه شانتي لاسونه هم خوځوي د دې نه علاوه چې کوم دی د نورو سپو سره ښه په مینه محبت ملاویږي او ډیر خوشحاله دی خو افسوس چې دنه نور سپی هم نفرت کوي د هغې وجه دا ویلې کېږي چې د ده نه یو بد بوی روان وي نور سپی وایي چې کیدای شي په ده باندې داسې څه مرض وي چې په منګه ته ونه لګي نو وایي د دې د وجې نه هغه نور سپی د ده نه لرې لرې تښتي ده د ځان نه سپی جوړ کړو خو نور سپی د ده نه نفرت کوي ګرانو کتونکو الله تعالی چې انسان ته دغه انساني شکل ورکړی ډېر یو خوبصورته شکل یې ورکړی ولې چې انسان اشرف المخلوقات دی په ټولو مخلوقاتو کې انسان ته یو غوره او ښه شکل ورکړی دی خو بیا هم دی د اشرف المخلوقات په درجه کې خوشحاله نه و د ځان د ځناورو درجې ته بیا راکوز کړو په ځان باندې دومره غټه پیسه غټه خرچه هم وکړه خو بیا هم د دنه هغه خپل سپی نفرت کوي ځان نه سپی جوړ کړو ګرانو کتونکو ډېره د حیرانتیا خبره ده ډېره د تعجب خبره ده په خپلې مسلمانۍ باندې شکر وباسئ په خپل شکل او په خپل صورت باندې لاک لاک شکر د الله تعالی ادا کوي ولې چې داسې قسم خلک هم په دې دنیا کې شته دی چې په خپل شکل کې نه وي خوشحاله د ځان نه سپی جوړی د ځان نه ځناور جوړی ډېر کسان داسې مونږ کتلی دي چې په ځان باندې داسې پیسې ولګوي چې د ځان نه بل قسم شکل جوړ کړي خو هغه شکل هم په هغه باندې چې کوم دی سوټ نه وي هغه شکل کې بیا دومره بد ښکاري چې بیا ډېر زیات ارمان کوي چې کاش چې ما دغه شانتي ځان واپس په هغه شکل کې راوستی وي خو بیا نه راوستی کیږي ولې چې هغه خپل شکل ډېر زیات بګړاو کړی وي دغه شان دی د دې انسان نوم چې کوم دی ټوکو دی د جاپان سره تعلق لري او د خپل شکل نه ډېر زیات نفرت کاو او د به همیشه د ارمان کاو چې کاش چې زه سپی وی او بلاخره چې د سره پیسه راله ده په ځان باندې ډېره غټه سرمایه ولګوله او د ځان نه دغه سپی جوړ کو خو اوس د سپو پسې ګرځي سپو کې دی خوشحال وي خو سپی د دنه نفرت کوي سپی د ځان سره نفرې دي نو ګرانو کتونکو تاسو د داسې قسم انسان په باره کې څه وایې ستاسو رایه څه ده ستاسو سوچ او فکر څه دی آیا دی په انساني شکل کې خو که نه دی د سپی په شکل کې ښه دی آیا دله چې الله تعالی کوم شکل ورکړی و هغه خو که دغه ښه دی او آیا الله تعالی چې سپی له کوم شکل په خپل طرز کې ورکړی وي هغه صحیح دی او که دا صحیح دی د په ځان باندې دومره غټه سرمایه هم ضایع کړه او بیا یې هم شکل چې کوم دی داسې نه دی لکه عام سپی چې کوم وي بیا یې هم دا شکل داسې دی چې نور سپی تیریږي دنه یو بد بوی روان وي او هغه نور سپی وایي چې کیدای شي په ده باندې داسې څه قسم مرض وي خطرناک چې یا دې په موږ ونه لګي لکه دغه شانتې ویلې کېږي نو ګرانو کتونکو تاسو په خپل شکل باندې خوشحاله مطمئنې او که نه یې دا به هم په کمنټ کې ولیکئ او تاسو به دا هم موږ سره شریکه کوي په کمنټ کې چې آیا د چې په دې ځان باندې دا کم عمل کړی داسې په کار وه او که نه وه او آیا دی به اوس د خپل شکل له واپس راشي او که نه به شي نو ستاسو د رایه به په کمنټ کې موږ لازمی انتظار کوو په خپل شکل باندې په خپل صورت باندې کوم چې الله تعالی درکړی په دې باندې د الله تعالی لاک لاک شکر ادا کوي او دغه شانتي کیسو نه ځان ساتي داسې قسم شکل لکه د چې ځان له جوړ کو په ځان یې څومره پیسې ولګولې الله دې معافي وکړي دا څنګه انسان دی نو ګرانو کتونکو خپله رایه لازمی زموږ سره شریکه کړئ دا ویډیو مخکې هم شیر کړئ د ملګرو سره